د نعمتونو او خوشالو له زوال نه د بچ کېدو لپاره تل د نبی صلی الله علیه وسلم دا دعا غوښتل پکار دی. عبدالله بن عمر رضی الله عنهما وایي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دعاګانو کې یوه دعا دا هم وه: اللهم انی اعوذ بک من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اي الله زو ستا پپنا کی داخلی گم لدین چی ستا نعمتنا لمانا زائل شی او ستا را کڑے عافیت رانا واوڑی او ستا لنا ساپی نیولونا او ستا له هر قسمه ناراضی نه.